پاکستان د حقانی شبکې پرضد عملیات کوي د امریکا ده متحده ایالاتونو د بهرنیو چارو وزیر د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر سره پلیدنه کې لاغه نغښتي چې په قوالی سیمه شمالي وزیرستان کې د حقانی شبکې پرضد عملیات وکړي همدارنګه د امریکا د پاول لوډریستیس مایک مولن د پاکستان د پاول لوډریستیس څرګندکې معنی څه حقوق نه کوي چې د حقانی شبکې پرضد کار پورته کړي دا پتیرو لاسوکالونو کې د امریکایي چارواکو بيساري نه وكد چې پاکستان باندې کوي اوس افغانستان باید څوکړي که حقاني شبکې د امریکایي پوځیانو په پا ضد عملیات کوي نو په افغانستان کې کوي د خلکو په انچې د افغانستان حکومت هم باید پدې اړه چې په خپل کې نیني همدارنګه ولسمه شرمهت ګرځې د ملګرو ملتونو په ناسته کې د غړون لپاره امریکا ته لاړ دی ملګریږي چې پدغه ناسته کې پد افغانستان روانه ستونزته د هلال لارو پر سر خبري وشي او هم درنګا د تر ترګري زیت مبارزي پر چټکټیا هم ټینګار وشي اوس اساسې پښتن ادا چې په افغانستان کې ستونزې کومه ځای پلان کیږي د ترګرو مرکزونه چیرته دي او د چالو خونه تمویل کیږي کړه افغانستان حکومت پدغه ناسته کې د افغانستان د ستونزو اصلي لاملونه په ډاګه نکړي د شنن کو په انځه افغانستان ب بیا په یوه نامعلومه جګړه کې خکیلوي او افغانان په خپل دوست او دښمن ونه پیژني زه شاپور بختيار مو د توضيخي خبري وسنې خبرونه لیدو ته هر کله کوم په وسنې خبرونه کې راسره ملمنيدي د ولسیچرګي غړی ګلبادشاه مجدي لیکوال او جرنالیسټ فضل الرحمن اوریا د ولسیچرګي په خوانه غړی معين مرستیال د پکتیکا په خوانه ولی او د سیاسي شورکارپور ډاکټر محمد اکرم خپلواک ملمنيدي تاسو ټول سړي مشه باخیرغه اوریا سپېلګي تاسو راځم دا چې په دې ورستي کې امریکایي چارواکي پاکستان ته اوس اوسه شي ويدي او پرله پسې غوښتنه کوي چې اقاني شبكي پرزت به عملیات وشي اته گوښ کوي فکر کوي چې دوی به جدي وې د ازلي کدا یوازې نمایشي خبرې دي کوي دا امریکا لاله په خاطر جدي و او اوسم جدي ده او امریکا ز فکر کوم په دې باندې پیګیږي چې پاکستان له دوی سره له افغانستان سره او نړیوال ټولنې سره دوه مخ او دوه ګونی لوبه کوي اما امریکا مشکل لري چې نسیکه ولاي په وسه کچا یا وسه پای منندې دی پاکستان پر وړاندې سیاسي نظامی او ډیپلوماټیک يرغلیسه عملیاتو کوي او د امریکا اصلي ستونزه چې د پاکستان سره د افغانستان په سر او د افغانستان په خاطر ده او د امریکا سټونز هم همدا سي ده چې مېسکولې غلی عملیاتو کوي د پاکستان په وړاندې په палітыسي، په ډیپلوماټیک، په نظامی چې په افغانستان کې د دوه شاه خلیده هر وخت کدی یو سیاسی یا نظامی زواک شاه خلیوی شاته شوی اغه سې کوله چې مخکوبلار سي د نړیوال ځاکونو دی د امریکا شاپ افغانستان کې فکر کوي چې ټوک دې د افغانستان حکومت دی <applause> بله د امریکا شاه خلیده لحزا, هم د سیاسي لهالزه هم د निजामي لهالزه او هم د اجتماعي لهالزه هم دا د چې په حقیقت کې امریکا په دوه جبهه کې کی, له یو شا خلید د شال خوځښت مخه نه دی او له بل خوا یو مکار او حیلګر دشمن چې غایي بارتل پاکستان د لغې سره مخته نو د امریکا شاته باید دلته یو سالمه دولتي اداري شتون د لو د لږ دی اداره د امریکا شاته کړي وای ترسو امریکا خپل شان مطمینه وي او مخ په وړاندې تللی وي اوس دیو سالمه او ولسواکي دولتي دار په جيباندی یو نه سالمه او پاسه ده دولتي اداره ته شتون لري او دغه پاسه ده دولتي اداره همغه مر مشکل امریکا ته پیدا کړه دا همغه مر مشکل امریکا ته جوړ کړئ لکه پاکستان چې ورته جوړ کړئ نو پردی کاچه باندې امریکه عدالت <سؤال> دوه خاطر فشارلاندی ده لوی خوادې پاسې ادارې تر فشارلاندی ده او لبل <سؤال> خوادې پاکستان تر فشارلاندی ده نو همدا علت چې امریکا په پرتله کې هم د پاکستان په وړاندې ډېر يرغلیز سیاسي ډیپلوماټیک او نظامی عملیات ترتلونکې نږدې پوري ونه سکه ولای ترڅو ل <سؤال> خپل شانه یعنی له کابل څخه مطمئن شوی نه وي ورس اوریا ستاسو اشاره وکړه چې امریکا د پاکستان پر باندې مجبوریات نه لري چې نشکوله هغه سجدې لهجه چې استعمالوي چې اقدامات هم وکړي د پاکستان په با مقابل کې اما تاسو اشاره وکړه چې دلته مثلا بل جبهه د افغانستان حکومت دی د دې حکومت پر وړاندې اقدامات کولې شکوله چې هغه حکومت جوړ کړي دو د دو دوی خوخه یعنی دوی ور باندې تا کې وکړي دا کار نه شکوله دلته هم امریکا مشکلات لري د امریکا مشکل دلته د یوې دولت په جوړولو کې څه شي دی یو مدیریت ضعیفه ده او بل په دغه دولت په خپل د ایران او د پاکستان په جاسوسي زالو باندې تبدل سویدا مونږه زاهرنو ګورو ويل کېږي چې د امریکا زو وكوندي د تلته د ناتو زو وكوندي نو زاهر انداز لیدل کېږي چې د امریکا په لوي نظام او دولت او سي زاهر انداز لیدل کېږي د تلته د امریکا د خکه او حکومت او دولت او سي مګر دا زاهر ده دا, دا شکل ده په حقیقت کې اصلي هرمونه د دې دولت یا د ایران په لاره خلکو سره دی او یا هم له پاکستان په لاره خلکو سره دی او د دغه استخباراتي او سیاسي کډویشتون په دیننه په دغه دولت کې چېغه ایران او پاکستان پورې تړاو لري دا بلستون زده دی امریکا لپاره چنسي کولای رغم دا اصلاحات په دې دولت کې راولي او هر څومره اصلاحات هم چې راځي کولې وزیر کې کې وزیر والی کې کول سوال وزیر کې اصلاحات نارضي سره دل چې اصلاحات ته راضي هارو راس پاساوتو کړه کېچ Uh, نور زیاتیږي نو no, بیا بیا ارزم چې د نړۍ په دولت کې د پاکستان موجودیت د ایران موجودیت د امریکا بلستون زده چې لاس او غریوانده او امریکا هم دغه چې په بحراني حالت کې په پاکستان کې شتون لري no, نو دو په دې باندې چې نه د وړ جحو پر وړاندې اقدامات نشي کولای مگر نه په تدریجي ډول باندې نه په اصلاحي او نه په اصلاحاتو باندې امریکا کار کوي امریکه د تغیر لپاره په افغانستان کې په منځقه کې او د نړی په کچه باندې کار کوي اما دا کار به زړه پایلې ونه لري لکه څو وخت به وونيسي او امریکا هغه واکول سي چې لاخه بریالي ووسیږي چې دغه دولت څخه بهر سیاسي تغیرات باندې فکر وکوي او دغه دولت لاسي اصلي قانون څخه بهر تغییرات وبانه فکر کوي او امریکا اوس پامدو صحو کې زه فکر کوم چې لک او ډیر اخته د مګر پټه کچا او دغه تغییرات شي راځي نو بیا په یو څه وخت په کار ولري مننه کوم ان شاء الله ګرځم ډاکټر ز فکر کوي دا چې امریکا اختر ورکوي پاکستان ته اما په روړاندې کوم اقدام نشي کولای ځینی مجبوریتونه لري فکر کوي چې پاکستان به دغه اخترونو یو غوخونه ودرشي او په څاک عمل به خو په مقابل کې چنه دی امریکا په ګټه امریکا راضي کړی مننه د پاکستان حکومت یو قوی اورګان چلری هغه د دې هغه لابستان دي چې کوشش کوي په واشنگټن یا اورپا کې موجود دي او د امریکایانو او اورپایانو نصب کوری او د غیلو فارا تل کوشش کوي چې د سلاري شریو شون دي د پخانی کې پاکستان او امریکا مجبوریت په سیمه کې ګوري په افغانستان کې ګوري او په دې هم پیږي چې ام امریکا بدون د پاکستان ل مرستنه په افغانستان کې موافقتي یا کمیابي ته نږدې رسیدلې هغه دې معنی چې لکه چې او ریاصرته اشاره وکړه چې نه د افغانستان د دولت تر او بې د امریکای سره په غنداده چې لازم وي جوړ دي او نه و سوال مخالفین بدون د پاکستان د د موافقینه د سولي خبر وته راځي کېدل شي د هغه څه دي چې پاکستان د درکل دي خطر پاکستان هم په یو داس حالت کې امریکا سره چې نه هغه جدي تهدید چې پاکستان ته متوجي کې چې هغه د پاکستان د تجزیه سبب سي منسراسي او نه دومره سپلاس کې پاک... امریکې تور کې چې د امریکې بسینه پوسی و صف کې نه کوي ډاکټر صاحب چې دغه غواخونه یا غوښتنه په پر... لوړ ستا باندې مترکی د امریکا د بهرنیو چارو وزیر د پاکستان له بهرنیو چارو وزیر نغښتنه کړده چې د حقانی شبکې پر ضد په قبایلی سیمه شمالي وزیرستان کې اقدامات وشي هم د امریکا د پاول لویدریستیز د پاکستان د پاول لویدریستیز نغښتنه کړده چې باې اقدامات دي وشي فکر نه کوی چې دوی به خېچ واقع جدي نه په دې مساله کې که زه فکر نه کوم د حقانی شبکې نه بل قوی شبکه چې هغه نړی تحلیلوي هغه القاعده ده <تصفح> او د القائدی مشر د پاکستان په داس یوجه کې پیدا شو چې اطلاق کیږي چې د پاکستان د پاووس پلاس کې ورسنې شواهد هم دا کوي چې د دې په نیولو کې هم د پاووس نشاراو کوم رسخه کړي په غوښ شرایطو کې چې یو واقعي ثبوت موجودو یو واقعي هر څه چې د پلاس کول کې پیښې وي هغه هغه نهایی کار الته موجود بیا هم امریکا کوم اقدام وکړل سره د ټول دنیا ا م نظریات د پاکستان په خلاف وختل کانګرس په ترجیح نظر وکه په مالي مرستوباني په سیاسي مرستوباندې په غوړه صورت کې هم پاکستان وتواني چې ځان له دغه کډکښن راوباسي د حقاني شبکې په اړوند باندې چې دومره تهدید کوون کې نه د القاعده ځکه چې د ډاکټر زب چې په سیمه کې کېدې شي امریکا لپاره دومره چې حقاني شبکه تهدید وي القاعده نه وي ځکه هغه رپورټونه چې دوی خبره کړي دی ویل دی چې په سیمه کې اړ په پا پاکستان او افغانستان کې کېد شي د القايده شل نتر دیر شپوري مشران یا کسان شتول ولري اوه اقاني شبکا په هر بریتش شوې ده مسؤلیت اقاني شبکې باندې اچول شوې ده فکر نه کوي چې لوی تهدید به اقاني شبکې وې وڅ کې شک نهسته چې ووس د نظام او د امریکانو یا د نټول لپاره لوی تهدید هغه نټ ورک ته چاغه د اقاني نټ ورکونه مې دیږي دا چې یووی په ډیر او قوي تخنیکی او تکټیکی مسائل باندې کار کوي چې په یو نوي مانورو باندې وکول شي خپل مورال قوی کړئ او امدغه مورال چې تیر افته دلته کوم پک هوس ولا <applause> دا د دوی ځواکونه یو قوی مورال ورک یو قوی روهي ورکاو په نړیواله سطح هه د انتقال پروسه او نړیوال یو ډول تهدید ورته مو توجه کا یو ډول ګتڅنډنه او ډیره قوی ګتڅنډنه چې دنیا هم حیرانه سوالو او نړیوال هم ایران سره داسیو تخ... داسیو تکنیک سره داسیو تاکتیک سره د هیڅ شک نشته چې په پاکستان باندې زیاتره فشار راسي د حقانی شبکې هغه حق اړې چې لږ کال تل موجوده چې شمالي وزراستانه پاکستان په دې باندې هم کار کړایده د حقاني شبکې سره چې اوس په شمالي وزیرستان کې دیږي فقط ځیني دفترونه یا ځیني ډېر محدود شанд پاتې دي نورو هوجو ته انتقال کړي چې پاکستان د دغه شی आर्टिकल کاوه شي پنیهایی فشار باندې چې امریکا د تیر او څلورو کالو کې غواړي چې هغه عملیات په جنوبي وزرستان کې وسله هغه عملیات په شمالي وزرستان کې موسي او په دې څلورو کالو کې د پاکستان حکومت او د پاکستان پاوځ د شمالي وزرستان دی عملیات سره مقاومت کوي اما ډاکټر صاحب ته اشاره کیږي چې وګاکه پاکستان یو قوي واد د امریکا مجبوریتونه لري د پاکستان په پا مقابل کې کوم اقتدار نشي کولای مگر کله چې بوش په افغانستان باندې عمل کاول او هغه وخت کې پاکستان هم د قدرتونو د لاپیا وړ هډومرزه پل شوی نه وچی بوشور تختار ورکړي چې یا موږ سره وسیازمت په مقابل کې وسا او که زموږ په مقابل کې درېګ یعنی د مخالفینو سره درېګ نو پهغه تاریخ ته تا د جبرو تاریخ ته تا به ورزوم پاکستان نو دا شو سره لدی چې پوزي مشره درلوده پهغه وخت کې اوس فکر کوي چې که هغه سیاست وي بیا هم پاکستان نشي داروله ګوري د لسخالو او پی کا قاملن فرق <applause> او تروس پیخه پورې لاسکا لا پرو امریکا دل تنور غلی امریکای ناتو دل ترشتونه لار پاکستان پیوداس موخف کی و چې مجبور و د امریکای سره د خپلو ګټو د ملي ګټو په تشخیصو سره همکاري وکړه داوس هم ک د پاکستان تاسو یاد پاکستان ملکی سیاستوال په دې پوښي چې زه ما مليګرټ پدې کې خوندې دي چې زه په شمالي بلوچستان باندې عملیات وکم د حقاني نتورک لمنځه یم کاملا د هيڅ نیما جنتا هم پدې کې صبر نه کوي ځکه چې یوغي خپل برنامه او خپل ستراتیژیک پلان د خپل مليګرټ په برنامه بنجول کړي یو ته دا مهمه نه ده چې حقاني شبکره کړه د ال خیده شبکره کړه اوس هم په تاسو پام کړي د کیانی خبرو او او په فورن د وزيري خارجي خبرو ام دوه دوه ډول مانور کول چې من با د خپل مليګرټ په ارزولو سره اقدام کوو دا فکر نه کوي دا خبرو خلاف ته چې کلچ امریکا ویلو چې پارځي کتره غوي او دوی ته تهدید وی دوی به له منځه وې سي به د افغانستان کې دوی شتون تر پختل لندنيزي یواز په افغانستان کې تره غرد مرکزونه الته بریټ نه کوي خبر به څنګه شو نو ښا ګور د اساسي خبره د افغانستان د خلکو اساسي سوال هم دا ده چې په هر ځای کې چې تره غرد دي هغه مالک چې تره غرد حمایت کوي حداقل باید الته اقدام وسي حل تبات اقتصادی ته حضرت منصراسی حل تبات سیاسی فشارونه منصراسی مګر نه سیاسی فشارونه راځي نه اقتصادی ته حضرت منصرازی زه من غوښتن هم اساسی ده کک په یلو سرعت کې چې کله پاکستان په دیوت ونه کې موافقه همکاري نه کوي لکه چې نه کوي د امریکا لوی ناکامي ده چې په داسیو داسیو هغه کې قرار لري چې تصمیم نشینی والی یعنی امریکه که پام دغه حالات کې ولکه پتیرو شپګو کالو کې چې بدی حالت کې چې پاکستان نن همکاري کوي پاکستان سبا همکاري کوي پاکستان اورو پرو لګ لګ شي امریکای ته راشي تر سو پرې چې په موقته ټوګه د دروي سلورو 15 شپګو میا سل پار یو ځل امریکایان آرام کړي لکه په کوټه کې چې د الخايدي کوم مشرونی ول څه دغه اقدامات وباندي پاکستان بلد او دا کار کوي خو د د دروي میاستو د پنځو میاستو شپګو مست اقدامات بلخره امریکا ماتوي او دلته خدمات سرمخامه کړي د همدې مخ امریکای کایان باید قطعیانه تصمیم ونسی امریکایان باید نور په پو دې پوښي چې دغه حالات چې د دې وسور سره مخامخ دي دی. په دې شپږو کالو کې کومه سره ورو نه پاینده پا چې هم دغه زم چې د ډیر جدي امریکا د پاکستان راچین کې پاکستان په پا م... موافګیږي چې راځه په شمالي وسانو کې عملیت کو او کله چې په دې عملیت کې پاکستان استخبارات هم ګډون ولري مګر الته بوست یې چم نوي او دا بیا کول شي شپګو میاست دی در خپل نیٹ ورکول لري یا د خپل افغانستان لري چې په واشنگټن کې دي چې کانګرس تا کې نه تر کې چې موږ غواړو په شعبانیو رسان کې عمله تپل دا بیا یو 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 مهلت ورکوي او پای نه مهلت کې څومره مهلتونه راځي د یو ښه پاکستان مورال په لحاظ کوي کې او بلخه امریکا تځلي ډیر منکم ډاکټر صاحب ښاغله مجدید صاحب کې کوچی دواخن امریکا اوس اقاني شبکينه خطر احساسوي په دې باندې پوي چې دا د ناکامي لامل شي په سیمه کې او کاغه څه چې د تاکن لپاره انتخاباته لپاره د انتخابات کمپاین په شکلونو استفاده کوي چې د طبيعتم تهدید موجود دي د ځین عملیات توشي ځین غختن کوي چې بارک بواز ځن بیا ګټون کوي کې د انتخاباتو کې مېربان خدای په نامه سلام پوره نه کول سره ارس کوم چې د امریکا سیاست هميشه پناړی کې اپ دیسی مې چې همیشه یې سره تر سوي هغه د وخت تقاضا سره سم برابر وي هموندارنګه بعض د دوی هغه وګد محل ستراتیژي هم په نظر کې نیولې کیږي چې وابرخه کېدای شي دا وی چې دوی د ټوله ټاکنو مختزي انتخابات کوي پو امریکا کې شاید د دې لپاره یو لستر اورنه بي د خپل د رییس جمهور لپاره چې دا کارونه پو تیر رییس جمهور جمهور رییسان په وخت کې هم د امریکا شویلې بلې دی دوی هغه اوګډ او محل استراتیجی لکه بی بی کی کی دی لکه دوستانو چې بریاس او ریاسبي اوليخه پک ته اشاره وکړه چې افغانستان کله وخت چې امریکا دلته راغلو هغه وخت کې هغه بستر چې امریکا دیغه وخت اعلان وکول کټس چې یاد کړه چې حتی دښمن دښمن او چې تاسو کمکارينه کوي هغه د دښمن پستر غلي دی لیکي نو په د سې حالت کې امریکا راغله چې هغه وخت کې تقریبا د نړی ذهن او د امریکا ذهن او د سیمه ذهن آماده و د هر نوو عملیاتو لپاره هر نوو عکس العمل لپاره او اوس په چې امریکا په افغانستان کې په منطقي کې د دوی دلته وګمحل استراتیژی لري د دې استراتیژیو لپاره دوی هغه بستر چې باید موجود وي په سیمه کې یا په افغانستان کې هغه نشته د افغانستان د حکومت څنګه چې د فساد نارانه والی او د دا حکومت دارین نیول او هم دارنګ یو د قوي بنیادو او د استون نشټون خپل ذهنیت د امریکایانو دشتون په اکه چې دلته ډیر زیات کمرنګ شولېده عامدارنګ هغه حالت چې اوس په پاکستان کې دی یا په سیمه کې دی دغه یاد خپل د اقتصادي ستونزه چې اوس په نړۍ کې خصن امریکا ته متوجی دي دغه حالت بدل کړي ده هغه عملیات چې هغه په با واکنش وي د امریکا وخی یا په وخی خېل شلو وسې دپاره دی, دی غینه دوی عاجز دي نو په داسې حالاتو کې دوی موقټی یا د وخص رسم بعضي حرکت کوي چې د امریکا د اقداماتو یا ورستي اقداماتو د افغانستان حکومت کولای شي چې ګټه پورته کړي <تصف> ا <صراح> پتافس سره د افغانې ایده امریکا ستونزي دلته یا نړیوال ستونزي د افغانستان حکومت پرې مې اوسه تدلی چې افغانستان حکومت ونشل کړي چې د خلکو د منتخب حکومت په هايس د خلکو د خلکو د عزت نه د خلکو د ای سیاسنه او د خلکو د مسونیت نه دوی وکول شي دغه او چې اوس مثلا ویل کیږي چې استونزې پاکستان نه زی ګولکي کلکله دي مسالیت او حکومتي چارواکو اشاره کړده اوس په خپل دولت مشره دويان مرستي الہم پی امریکا کې ویل دي چې واقعا دا سیاسنه دوه شواهد شته چې د پاکستان د حکومت بل پوری چارواکي قاني شبکې سره مستقيم نه اړیکلې دی یغوي سره مرسته کوي کچې دا د ریس د افغانستان د حکومت د ریس وی خب یادی امریکا سره وګورئ چې دغه نظریه ترقوي شي چې ته د افغانستان ملی منافع پکې وي د افغانستان حکومت هميشه د پاکستان په آدرس یا د ایران په آدرس هغه سیاسيت مخته کړې ده چې نه د افغانستان د خلکو خوخيګي او نه د دې شرایط سعودي دوی هغه مداخلو سره برابر دي او نه اړایوال ټولنه هغه منی دی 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 دیر دیر یعنی په دسي حالت کې د خپلې وستونزې د امریکا د پاره مده په دسي حالتو کې چې یا په دسي اسناد کې چې مونږ د افغانستان حکومت لري ډېر په خوانه یعنی هغه څه چې ایان دی بیان ته اړت نه شته یا واځي مستند اسناد د افغانستان ولا سعودي حکومت سره شته د پاکستان د مداخلو په اړه نو په دسي حالتو کې افغانستان حکومت ونشل کړل چې څنګه باید لکه د مثال په توګه چې په هند کې د بمبئی په پورټل باندې عمله وشو یې آزیشان د ريز و نسي چتو اوسه پري پغه د ريز ولر دي وغه مسله تقيبي دي دلته هميشه کوشش شووي دي چې د صلح لار نه ديپلماتيک دی لار نه یادخه غونډي توب د لارې نه یادې دي ادرس نه د دې ملکونو سره خبرې وشي برک څه هغه ملکونه دیدنه غټه پورته کوي او په افغانستان کې مداخله تخپل دوام ورکوي چې په دسي حالاتو کې دغه ستونزې نورم راولاړ شي او نړیوال ټولن هم پدې کې د ستونزو سره مخامخ ده کچیر ته د افغانستان حکومت واقعا غوښتل چې نړیوال ټولن هم بل خصوص امریکا د ته وهڅوي د ته وادار کړي چې د افغانستان د تمامیت ارزینه یا دی کومي مخ دي لپاره چې دلته دي دوه پاوځیان راغلي دي دوه شتون دلته دي دیغه دي دی لپاره دی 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 دوينه غوښتنه وکي چې هغه خپل ماموریت په خشن سره ورسوي فکر کوم تر دې رضايي پوري بو د غستونځي حال وی ولې د افغانستان حکومت ونشل کړلای چې امریکا امریکا او تابن نور مخ دي دلته په منطقي کې لري چې نه تنه د تروريزم جنگ دي نور دي دلته د دوه ستراتيجي دو محل ستراتيجي اهداف دي نو د دې لپاره د ګنګوسي هم شته چې روسا په ریچ دغه جګړه دوام کړي ده د سې یو حالت کدا حالت ساتلې ده چې دوی خپل د استراتیژیک تړون لپاره ایواله را هواره کې او کدا استراتیژیک تړون چیرته امزا شي فکر کوم د 60 زم حل شي تاسو څنګه ګوسئ دي چې مخالفیین ته حکومت ولی یا شاید چې هغه ډیر مستانه دی هغه دا ده چې امریکا یا نړیوال ټولنه خسن امریکا چې کوم کوي د افغانستان ولسته ورکړي دي کډیر کم مقدار دیم ولی هغه خپل نظارتي ور باندې ساتلې ده ولی د پاکستان په پا آدرس باندې په میلیارډونو ډالر ورکړل شوي او, او د بی ای پ نو پښتنه ونښ چې چی دا چیرې مصرف کیږي او څه ده چې په دې باندې دوی سره پېدل چې دا د توريست چې دا خپل یو سوال ده چ امریکا ولې د سیاسي سیاست په افغانستان کې وکړه بل خپلواک سبيو شته اشاره وکړه چې دا واقعیا پزای خبره ده چې د پاکستان حکومت د لابي په کې خلابيان لري چې خصوصا د امریکا د کانګرس سره یا نړیوال نور نړیوال ټولنو سره چې د یو خمسه سالې یو وخت د میډیا لاله رینم دغه مسله ډیره وونه سيړل شو سره خپه شو چې د ام امريکاکانګريستا اته د بډ ور کولو خبره راپورته شله په ميډيا کې چې د پاکستان د بعض حلقو لوري طرفه کړه چا دغه سي حالته چې پاکستان هميشه کوشش کړي چې هغه ادرسونه ډیر خېر نشاني کې او ډیر خلوبيال ته وکی چې دوی کول دوی وير لري د یو ادرسونه خصوصا کانګرس دی امریکا کې دی کانګرس دی امریکا په ټول مسایلو کې ډیر ستر رول لري خصوصا دی بودیجه په بو برخه کې په چيرته بودیجه د دې جګړې باندې دوی باندې کې دو بان لکه وست کمیټن جوړ پیدا کړی زه فکر کوم همغه ویتنام موضوع به وي چې په ویتنام کې همغه كاما... لا بیا د پاکستان بیا هم ساتي ما هم راستي ورته په وخت کې د ویتنام په جګړه کې کانګرس خپل کومکونه د دې جګړې لپاره باندې کړل امریکا مجبور شله چې د مجلس ان شاء الله بیرته کړم هغه لرسیال همدارنګه ویلکیږي چې د ملګرو ملتونو غونډه د راتلونکو چړشمبي کې په ولسم شهر کارځي ملته خبری وکړي وڅ لاړ د امریکا ته په نیويار کې مدا غونډه ویښ پکښ پېته م غونډه ده دلته په وریاست جمهورۍ خبرپاڼه کې دا څرګل چې چلته په افغانستان او څنګه ده د هالي لارو چارو باندې خبری وشي ستاس په باور په افغانستان کې 360 ځده بسم الله الرحمن الرحیم دوستانو ولیدونکو ته د احترام په لاندې کول سره د ف... افغانستان د ستونز په پړاونو کوم راوسیلو نہایت زیات دي چې سیرل به ډیر ګران وي خصوصا په دغسی امریکا کې اما کوم کوم ستونزې چې په روسټیو کلوونکو په پرا... اورو روسټیو میاشتو کې هم افغانستان دولت لپاره رامست شوې دي او هم د نړۍ والټول نه ودن لري والټول نه پراس کې د امریکایي متحده ایالاتو ته چې هغه ستونزې د افغانستان وټلي سیمایي شيوي دي سیمایي په دې معنی دي چې نن زمنګ د سیمه هوا دونه په دې کوشش کیدی او په دې تلاش کیدی چې پامریکایانو پا باندې د هر اړخ فشار راشي هم د نړیوالې کې او هم د د پسيما کې چې دوی وشي کولای د افغانستان مسأله د امریکایینو راسه کې اوسې مضی زه هی وادونه د پخبل کنټرول کې وساتي او په دې کې زمونږ دوا ګاونډي هی وادونه ایران پاکستان او د هغوی ترڅنګ روسي ډېر ا لوی تلاش او کوشش پیل کړی دی چې ورستنې نوسته چې په تاجکستان کې شې و د همدغه تلاښونو د همدغه کوششونو په خپل ځای یو برخه واچي هغه برملا شو خکاراش ولا او ورپسې د څلورو هیوادو پاکستان تاجکستان افغانستان روسیې جمهور رئیسانو دغه مسایلو بندي ډېری رغند خبري وکړلې او دغه مسلې یو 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 بل مشکل امریکای متحده ایالاتو پیدا کو چې په ښکارا ډول باندې امریکای د 500 میلیونی روسیا د 500 میلیونه ډالر او د مرستې جمعنه وکړه چې د امریکای لپاره د نمنون کې یو ځبنه چې دوی نغ وړي په داسې حال کې چې دوی په افغانستان کې حضور لري روسیا د سیاست د ترازو چې اوس ولسمش کارزې لتما مثلا د افغانستان کې لوی مسله همدا و چې صوباتي امنیت څنګه راتلشي تاسو باندې یو سیاستوال پتوګه د افغانستان ولسمشن ته لری چې دلته باید افغانستان به صوباتي تات څنګه اشاره وکړي او کوم خبر باید وکړي چې ما څنګه تاسو د یو سیاستوال په توګه قانې کړی یا د عقل او هغه څه چې ولسم شر به د ملګرو ملتونو د سازمان په شپږ شپې ته ميونډي کوي هغه د افغانستان په ارتباط هغه بريالي چار بريالي چاري چې تروسه تر سره شوې دي او د هغه ترڅنګ د هغه ستونزې افغانستان وس مخامخته په هغه باندې به دی وغيږي د هغه ترڅنګ زمونږ د افغانانو لپاره مهم مسله دا ده چې ستاسو سوال به برخه ده چې مونږه څنګه کولای شو دغه مشکلاتو د هغه ستونزونو راووزو چې متأسفانه مونږه علاوه د دینه چې د دې ستونزې راوباسو موږ زانته یو مشکل خلق او مشکل هغه دی چې زینی چارواکی د افغانستان د دولت په چوکاټ کې د افغانستان د دولت په شاوخوا حلقاتو کې چې سیاسي حلقې دي د نظام سره دوی په په حلقاتو کې داسي سی سیاست و سره بن شوی دی چې د امریکای د متحده ایالاتو لاس د افغانستان قضایاونه لانشي او دهغه ترڅنګ د سیمې د هیوادو لاسونه ډیر وغزېږي چې په تاسف سره د افغانستان لپاره ډیر خطرناک ویژه کې امریکه متحده ایالات چې کوم سیاسي اقتصادي نسامي امراسته د افغانستان سره تر اوسه کری او روستي کولای شي زمونږ د سیمه هوادونه هغه गवندې هوادونه دي او کلري هوادونه دي هغه څه چې دوی په یو ورس کې کوي دوی په کلونه کوي هغه کوم چې गवندې هوادونه مخکله دي په افغانستان کې لاسونه وغت شي واته تر دې پورې ایران مثلا ولسمشري مانای یا ولسمشر دفتر ته پیسې ورکي دوی نور څومره مثلا لا څو وغت کړی زه فکر کوم چې د دې مسلې نه لا هم وغت دي دا په دې معنی چې دا سې فکر کېږي او د افغانستان اون د دولت د ډیټا هڅول کیږي د مختلفو حلقاتو لور نه چې د اموي کی سره خپل روابط ورو ورو وښلې او د سیمه هوادون سره د اړیکې او دا شبنه د افغانستان دولت ته په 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 د غواخ غوخ په شکل ورکول شوی ده او د تهدید په شکل باندې ورکول شوی ده, ده چې زموږ د سیمه هوادو موجودیت نسبته امریکایي تبهلته استاده په اړیر ګټور ده او زه فکر کوم چې کداسه دا د تهدید شویوي او کدا زموني و سره شوی ده د افغانستان لپاره اوس که مثلا ولسمش کارزینا مثلا یو پختن هو افغانستان ولې بي ثباته ده صوبات ولې پکني شه ولسمش شرایط دلته توي وقت یعنی هغه تک وقت وی وقت که د خلکو خبرې کوله سمش واری غوړي د خلکو خبرې نړيوالې ټولنې ته د ملګرو ملتونو سازمان ته وکی نو د خلکو خبرې دادی چې په افغانستان کې د سیمې د هوادو د غونډي او هوادو لاسوهانه هاغه سرحد تر رسیدلې ده چې نهي وایي زمونږه په ولوسونو کې دوی ځای لري او خلک را پري او خلک جنګیږي د افغانستان په وړاندې په نظام کې دنه نه په حکومت کې دنه نه په پا پارلمان کې دنه نه دغه حلقاتو دغه سیاسي کړۍ فعال شي وې دي بنا انده لوی اقامدست اون زده چیزونه گاونډي هیوادونه په نظام کې د نننه نننه وجود لري سیاسي حلقات لري استخباراتي شبکې لري دا باعث دي چې وي دي چې نظام د د دولت دارانو د دا کنټرول نه وتلې او زمونږ د گاونډي هیوادو په اختیار کې دي من کوم خو خاغه لوریا اوس کډ افغانستان ولسمشر په دغه غونډه کې تقریبا 133 هیوادونه فکر کوم پکې ګډون کوي چې د افغانستان ولسمشر واقعت دغلت بیان نکړي چې نړیوال ټولو ټوله عمل ته دی چی افغانستان کې بيصوباتي چې 4 خلکونه دي پاکستان دي ایران دي په خپل امریکایان دي چې د زهيف هي اداره ده فکر نه کوي چې افغانستان په 2 کلونو یا تقریبا 1.5 کلونو هم په نامعلومه جګړه کې خکیلوي او افغانان به تيبنديونت ونیږي پوه شي زمونږ 200 د دوښمن څوک دي لکه وڅو اندغه څه دي bale په تیرو 1.5 کلونو کې د افغانستان دولت یو معاصره فعال او <سؤال> اثر گزار ډیپلوماسي دی منطقي او جهان په کچه باندې ندرلودله سرلډچ پالنې د دولته د سوېلې سوچ ډیره او پسیب دپلموسي د له الدوله او معمولا د یو هواد بهرنۍ سیاست له کورنۍ سیاست تر اغېز لاندې جوړیږي لکه څنګه چې د زمون د دولت کورنۍ سیاست غټ ورته پر همدې بنسټ باندې د بهرنۍ سیاست هم منظم او اثرګزار نه ده د چي د حامد کرزي لسکله دپلموسي فعال او اکټیڤنوا نو فرديب بنسټ باندې بان حامد کرزي به ونسکولې چې ورې انقلاب راولي او دې په با داساز باندې د سیو بیان ور کې چې هرڅه د تغیر ور کې نو زه فکر کوم چې د حامد کرزي ګډون به دلته کاملاً سمبولیک وي او لبلوخه حومت کرزي په ټيورو نړيوالو کانفرنسونو کې لکه د لندن کانفرنس د کابل نړيوال کانفرنس ډېر هي بياني ورکړی دا امر وسل بيانو څخه بيډير بد کړني او ډېر خراب کړني سارته سوال دي دا بياني ورکي امر د سيو بيان چې اهد افغانستان په شرایطو باندې پامنيت باندې صلح باندې ثبات باندې مثبت غزي وکي دا تصور ته نو سکولای او فکر نکوي چې په دې باندې خصتون زنه عليږي اوس په دې کانفرنس کې چې څلته مثلا د اوباما سره هم ګوري کیمرون سره مګوري د برټانیای لمړی وزیر سریانور چارواک سره مګوري کتل ته مستقیمه ناغوي ته ونوي یا په ډاګه د میډیا په مخ کې نو وایي چې امریکایان دلته مثلا پداری فساد کې لاس لري یا انامي تو جوړکړي یا غ فشار نو چې امریکا راوړي پاکستان باندې چې دموې واقعا ستونځي پاکستان نه یا ایران نه راځي کدا خبريال ته ونکړي ودلته راشي بيبلوس پیو داخلي کانفرنس کې وایي چې دلته موازی قدرتونه دي یا بارانین پداری فساد کې خلک حق یې څه ګټه کوي مشکل ده دا چ حامد کرزه چکه خبر لو بامه یا لو کومبل چا سرکې دا په عاشق د کانفرنس کوي او په عاشق کې به وګورې عاشق د کانفرنس کې دا معمول ده چې مختلف مشان یو بل سره ګوري نو د دې ته یو حق کاري لیدله نس ویلې نو د غو لیدنه چې دوی کوي دا په ډیر معمول دولباندې رواج دي په دغه کانفرنسونو کې او په ډیر سټھی ډول باندې خبري کیږي حامد کرزای ووغړی چې د بوند کانفرنس پاکلا د استراتیژیک پیمان پاکلا یعنی کومدار ته دا وکیده خبري سمبولي کیږي او ماكله چې په عمومي غونډه کې ویل کیږي او داسې فکر کیږي چې ولسمشر کرزای بل توینا هم کړی ک چې پدغه وینا کې د افغانستان د 20 سباتې اصلي لاملونه او لارې چارې بیان کړل شي اصلي لاملونه بیان کی دا زکه چې اصلي لامل په خپل لومړی دایده دویم اصلي عامل د زهایفه او ناطوانه او فاسد دولت ده او دریم دی گاونډري هوا دوه لږ جملې نه د پاکستان او ایران مداخله ده دغه درې وړستونز دی نسبینه ولای دای بزی څلورمه او پنځمه فرعي ستونزې ده او چمبري کا پاسات کوي انګلیش پاسات کوي دا پیسې ماته ټول نه دی را رسیدلې دا فرایستون ژبانه په خبري کې دري اساسي ستونزې زباني به حامد کرځه نه په د کنفرانس کې خبري وکړلې سي او نه په پبل کانفرانس کې خبري وکړلې سي سرل دي چې دا نسیکه ولې بلکله پاکستان سره هم د دوستانه اړیکې لري ایران سره هم د دوستانه اړیکې لري د افغانستان ملي ګټو ته هم شا کړی دا او نړیوالو ټولنې ته هم شا کړی دا د داخله دا نش نه نړیوالو ټولنې ته هم شا کوي افغانانو ته شا کوي ابرانۍ ټولنه او نړیواله ټولنه په دغه بحران کې نور هم ډوبوي. پښتن حامد کرزي دغه سپارتسخه مونږ دی ولاستراوړنی هیل اچي هغه دی وکول سړي افغانستان په وازا تاثیر ولري نو څه کول؟ پخته یو څه ممکنه ده په رواني دغه کې زیل رسنې لپاره به ځین نشان یو څه خبر خبري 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 بو کوي او د رواني لحظه اغه د دپ شخصی ډاگر کې به ددل لپاره یو رواني او تبلیغاتي محاوله جوړ شي چې اغه به ډېر لړ محاله او له ژېری دی. هغه لیکوال کچېری په دغه غونډه کې په دغه ناس کې د افغانستان اصلي ستونزې یا غمشکلات چې چا سره لري او دا بیان نشي واضحه نشي فکر کوي چې افغانستان به په نامعلومه جګړه کې خکيل وي او روان وي مداسي. زما فکر چې من په یو نامعلومه نا جګړه کې کېلو د دمنانر کې چې من به کېد سو دا اوس چې کوم حالات روان دي او منزور مې دا چې یعنی به توس روخه نشي دوست او دښمن وو پی جندل شینو من لاس کاله فرصت لاس ورک د کسنګ چې اوریا صاحب وایي من په دپلماسي دي... دي... ونه لرل خصوصا د نړیوالو حضور څخه چې افغانستان ا تاریخ کې پلوملم ځل باندې د افغانستان د یو منتخب حکومت يا د افغانستان د خلکو د ارزوګانونه په دومره نړیواله سطحه دفاع وشوله او اقتصادي او سیاسي مرسته ورسره وشوله په دغه صورت کې منګ باید د افغانستان د ملي ګټو په نظر کې نیول سره په سیمهیزه ډیپلوماسۍ پاله کړی و هغه په دې معنی چې دغه د سیمهیزو هوادونو سره زمنګ مشکل نننای نه و دا زمګنن نو او من په دې پدې چې من سر دې نن مشکل کړي دا مشکل من سر په دې پدې پدې د دوی په موجودیت کې روانده من باید کوشش کړو چې د نړیوالو له حضور څخه مو د دغه یو پغال دیپلوماسۍ په نظر کې نیولو سره دغه مشکلات حل کړو خو په دې لاس کولای نو چې دغه شیان موږ وګورستل دنه مثلا کې ختمون شي اینده ته ډول ګوري اینده په دغه حالات کې ډیره یو مبهم حالات ده هغه په دې معنی چې لمړی په داخل د دا نظام کې په داخل د دولت کې ا uh, سیاسی صبحت نشته په داخله د دولت کې سیاسی مورال نشته په داخله د دولت کې انتقاد خپل لیوبل نه کوي په تور د مثال د د شیدانو پونی کې هغه جهادي رهبران یا هغه مشران چې هغه د نظام په نوې پسدو تصامیم کې شریک دي او هیڅ تصمیم طات دي اداري د مشر تصميم بدون د دول حضور او موجوده څه تاسو په تلویزیون کې ګوري چې هر ځین کاروونکي په دې باور دي چې وزارتونه د دولتي ترمنځ شلوونه ګوري د د د د ملي شورا مسله و د ولسی جرګې مسله و هر تصميم لپاره امده جهادي رهبران را بل کېدل او نهایي تصميم جناب رییس جمهور د دې سره نه ول کله چې دوی د نظام نشاکی وی تک په نظام کې خود بل شاوړ نه نسته د د افغانستان د خلکو لپاره تعجب ده چې دوی د چا نه شکایت کوي په د نن ځم چې خو بيدوند د دې حضور ته خپل څوک نشته زمونږ له 15 وزرانو څخه فقط کې دوه وزيران به طرف وزيران او یا داسې پادشيوی چې هغه حکومت تنظیم پوره نوي د دې دوه وزيران خو تنظیمونه پوره ترل دي زمونږ له څلور د سوالیان څخه فقط کې درې څلور والیان داسې وي چې یوې خدایي چیر تراغلي مقرر سی دغه درې سوالیان په ټولو تنظیمونه پرل هغه شی چې دی ویل دا زمونږ داخلي سوبات ده څل اخلي ثبت نو په دې اړوند چې په کوم حالت باندې زه مونږ د دريګونو قوت ترمنځ د اعتماد پز کامره لمنځه تللی ده زه مونږ د دريګونو قوای متضرر شوی دي په دغېو حالت کې چې افغانستان د یو کړکی شرم دی دومره مسله چې مونږ ورسره خطرناک مسله دا غوډره چې مونږ د دوهم ځل د ریاست جمهوریت انتخاباته نورسته د نړیوال سرګډه جوړه پیدا نه کړه نوړی غواړو سره اعتماد په ځایه پیدا نکړه او دغه نوو قید په دوړو جانبو کېدی منته هغه جانب چې زیات ورته ضرورت لري د افغانستان په نظر مده چې که چه تبې ثباتي خبره کوي چې پخپله حکومت بی‌ثبات دی نو د دولت د مجموعي کې بی‌ثبات دی کله چې کله چې په دولت کې سیاسي ثبات وي عم نتی مسایل اقتصادي مسل خپل حل کیږي ملاتړن ریوال سره خپل حل کیږي کله چې موږ په دغسیو حالات کې یو دنیا راته پیغ پیغ څه چې قايل د نه قايل کیږي ان هغه څه چې موږ د افغانستان خلک ضرورت لرو هغه نړیواله حمایت موږ بایدو قدم پښې کدم وای ترڅو چې د دنیا سره مو روابط پال کړي وای مهمه مساله با... لکه چې دوستان او مخکې شاره وکړه چې موږ تروسه ملي ګثی نه تعریف کړی ک مليګټي من تعریف کو چې زمنګ مليګټي په څه په څه بنا ولاړې دي او زمنګ راتونکو د سیمایزو هوادونو سره د همکارۍ په بنا ولاړه او کودنړیوالو د مرست په بنا ولاړه آیا من کدنړیوالو سره پرقابت کلويګو سیمایزو هوادونو زمنګ مرست ترادانګي نه یعنی کله چې مليګټي تعریف نشي نو بیا په صوباتی او صوبات راوستل هم نشي تعریف هم نشي تعریف اوست د افغانستان خصوصا ولسمشر بیا په دغه مسایلو باندې یو جدي تجربه نظر وکي اول داخلي ستونزې باندې یو جدي نظر وکي چې په افغانستان کې دغه روان سیاسي مورال چې وصل لاستل للا ده بیر تلاست راوړي زمونږ قواوی داسې نه چې ډېر به په امکاناتو دي زمونږ د نظام سره وسه امکان شته مشکل بل څه دی دا کسب چې مرسیال سره اشاره وکړي داسې مهری دي په دغه نظام کې د دولت کې چې گاونډي هیوادونه لپاره کار کوي فکر کوي چې ولسمشره بہت واني چې دغه مهرو یا جاسوان او پشتون کې اغه استفاده ما چې تاسو یی له لاره وېکړی زه زه وایم کچیرته من مسمم افغانستان ته کچیرته من منځي افغان فکر کوو دغه موهری لپخوان هم دلته به مګر رول نشوره بولی اوس پیغې صورتکې کلا پدې با باندې ووتونه کې دغه محوريچ په لنیو غوښته وادونه ته کار کوي چې د نړیوالو سره یا خصن د امریکانو سره اړیکه ډېره خلپړ دي نو دې بیا نور هم پالګي اوس مشکل دا ده دا چې د افغان په صفت کې ټوک فکر کوي داسې ولکي کې چې ولسمشر ایتماد په دوی کې سانو باندې کېوي او ولسمشر د دوی د سکي بل مخي چې هغه مثلا تفغانستان ملي ګټې په کې تعریف نشي دوه صد دښمن په کې معلوم نيوي دا بنڅنګل کې دی شی بیا من تر یو نفساتي فشار لاندې تو ګورې چې Uh, من تر دومره فشار لا نیو چې افغانان یو ملی هویت لري یو زنده تاریخ لري یو داس تاریخ لري چې پدې سیمه کې بل څوک نه لري مګر زما ټول انتقادات چې من یو بل یو بل څوک ته توجه کوو توغره چې زما په ملی شورا کې چې د افغانستان خلکو استاد شورا ده او د افغانستان خلکو ویال ده التجنجال راځي بيدوند ش جنجال د خپل حل کی دومر تر یو نفساتی فشار لاندې دومر تر یو روحي فشار لاندې چې خپل وکلا یو بل بل مملکت ته توجیه کوي چې د افغانستان نفر ډیر دیو شرم خبره دی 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 ده چې په افغانستان په منتخب استادو کې بيدوند نه چې مشکل د پاکستان سره نه لرو مشکل د ایران سره نه لرو من کوشش کو د هغه روحي فشار او هغه نفساتی فشار د افغانستان د تحصیل لاندې زو تحصیل لاندې راغلو یو تر تحصیل لاندې زو من کوشش کو چې مورال ورکو خلکو ته یاو چې د افغانستان نظام ورسره وس آه نن په ولاسوب گریوان دقدره چې روحیه نشته مورال نشته که مونږ قوی روحیه او مورال ولرو دغه امکانات د دا وسلرو په دغه امکانات باندې هم مونږ دغه مشکل څخه راوتل شو مګر مشکل دا رته چې مونږ روحيات بیللې دي مونږ مورال بیللې ده ګره مخالفینو څوک نند روحيات او جګړه نند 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 د دې جګړې د شپږو نفر په قرباني سره دنیا وخوروله افغانان وخورول او ټوله غڅ چې نړیواله تکړې واغې د چلن سره مقام خړل د شپږو نفر په قرباني سره په دې پیدل چې ليري تعمیر تخه د دو راکیټو په ویستلو سره د امریکایي سفارت کې یا په دوګوجي جو دو کې په قلاشن کوب سره به څوک تل پاند روان نسی مګر دغه دومره روحيات خپلو نفر او ته ورک چې شپږو نفر په ورکولو سره خپل مورال ډېر کوي په برعکس نظام چې ور سره مشکل او دروہیات سره حسټول سالم برخردي ور سرهونکه من اوس کې غواړو چې یو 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 نوې تغیر اولو اغعداد چې نظام له دغه حالات لمبهم حالات سره چې ور سره مخامخ وو اوس حکومت دی او دل پلج حالات سره موږ مخامخ یو ځکه را پدې معنی چې درې وړ قوایم په حالت دی رکوټ کی دي ان په حالاله رکوټ کی په دی معنا چې یو وقو هم په یغه اندازہ چې په افغانستان خلکو توقوتر کېده نشته په دې خطر چې مونږ یو ځل بیا د دندره ماشين په حرکت راولو یو قوي سیاسي رهبری ته چې اگر یو مورال ورتور کی حقي یو ځل بیا د افغانستان خلک په مثبت لارو ساو کې او دندره پیښه ورسره مخامخ دي په خو هم ان زه په دې متمنم چې دشمن قوي شوی نه ده په طرفو کې جګړه تاسو ګوري په خو په سوالوي باندې ډیر تهدید انه ک تاسو امنیتی وزارت په خو پولیسالو کې وګورئ ګورئ د قندار امنیتی وزارت په خو پولیسالو کې وست نه ده په هلمند کې امنیتی وزارت په خو پولیسالو کې وست نه ده یا په پا پکتیکا کې یا په پا پکتیا کې alternator امنیتی وزارت په پولیسالو باندې خراب روزنه په هر ول سوالي جنگ او روزنه په پلارو کې جنگ او روزنه څوک اکمنه مګر اوسال ته حالت داسینه دي لکه دلته مګر روحيات د مخالفینو په دې کې سوي دي چې په مرکز کې دومره بر لا سوي دي چې خپل مرکز دي د تحدیث سره مخامخ کړي د تسوباتي تړې لپاره ګوندې وي او دنه پر نه تړې تر کلچ نظام په خپل باسوباتوي کل ګور ګاونډي وادونه ته توقو مکه چې تاسو د د همکاري وکي خو درته په کمین کې نهسته کل چې خپل هم روحيات د لاس ور کې او خپل شته امکانات هم په ګاونډیو پر وټړې او پلوسته په ادب او باندې یا په پد دغه ادارو باندې هم یوږي ته وابسته کې خپل روحیت نو دوم رايلي کې چې مثلا حکومت د سې اقدام کولو شي هغه څوک چې د هوادونو لپاره کار کوي هغه دندلري کې هدا قل کې افشا کوي نه کې باندې کوي نه په ملي خانت نه تور نه وي لکه دندلري کې هدا قل یو قاتې د ریس خدایو د هوادونو پر وړاندې غرکولی شي مخکې مرستال سره ورته ډیره ښه اشاره وکړه حغه موره ډیر قوی دی نسبته چا څوکيسته کی هغه د دی, دی توانای لري چې هغه موره چې هغه ملي فکر لري هغه لسانیڅ خو بس دا نو په دې معنی چې د افغانانستان سیاست اوس هم دی له انو پاکستان پلاس کده په املا یو یو لوشکس چې امریکانو دلته خړاله ده امریکایانو د افغانانستان دوله سره په سیاسي پرو سکه دولمرسته نه ده کری ګوره دی دلته د دیموکراسي لپاره د دې دې تو باندې لری چې من دغه د انیمکه دیموکراتي تقوی کی نیمکه دیموکراتي بدون سیاسي عذاب او ناراضي مګر هیڅ نړیواله ټولنې د افغانستان هغه سیاستوالو ته چیغوي په دیموکراتي باندې متقدی یووي په عذاب باندې متقدی یووي په افغانستان کې د ولسواق نظام په پروصول باندې متقدی تقوی نکړل بلکې هیڅ دولمرسته ورسره نکړه کله داسې مرسته ورسره کړې و د اوسې د لیبیا کې اخذت یا په مصر کې اخذت یا په نورو وادو کې اخذت په افغانستان کې قطن د کارونه په افغانستان کې بیرته هم هم دغه نړیواله ټولنې دهغه چاټر څنګه ودریدل دغه چا سره مرسته وکړه چېغه افغانستان ته بدبختي راوستره دا, دا اوس هم معلم راستي ټول دیغه سره کړی دی دا اوس هم هغه محریچ په دینظام کې چېغه په لو ساقی باندې متقید ورډی رقی کوي محری دیغه یو یو نظام څخه پراروک او او نړیواله ټونه نه د دې ترڅنګ په هیڅ هیڅ په صورت باندې ونه درېدل اوس هم کله دنیا غړي په افغانستان کې بدلون راولي د دې سره مبارزه کېدل یې پوښتنه لرم ډاکټر صاحب کله ځواب راکړي هغه ته چولسم چې په استراتیژیک تړون کې ویل چې دا شرایط میخې چې د امریکایانو لاسونو په خېمې تړل دي زه بارکس پوښتنه کوم چې اې د امریکایانو لاسونو په خې داسې هم تړل شي چې د دې موحری په بدلولو کې هم اې ختم نشي کولای زه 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 په دې متقیدم چې فرد تغیر ته حالت نه شتغله وای کڅوک په دې اقیدوي چې لريو پر پرتغیر سره به موږ حالات بدل کوو قطن داشه همکه چیر یو قوی جاسوس ویدیو هیواد لپاره کار کوي هغه لاغه موقف او پوس نه لريشي نوري خبره کومرزخت نه لري فکر نه کوي چې بیا څه بدلون راشي دغه شک نشته چې فزینو ادارو کې اساسي تغییر ت ضرورت ته ځین هغه موهره چې یووی د نړیوال ټولنې او د افغانستان د حکومت ترمنز د درب بي اعتماد با را ماسته کړل د علماړو چې خو دا په سرت کې درې شي چې په لومړي سر کې د افغانستان د رهبرۍ خصوصا د ولسمشر او د ضد دغه کليدي کسانو او د نړیوالو ټولنو څخه د امریکایي ترمنځ یو ر باور رامنځته سي اوس خو د دوی دواړو ترمنځ باور نشته او په دغه بي باورۍ پزا کې هیغه حلقې چې د مشهخص عادت د ګټه پورته کړي ده لومړی شي چې مونږ غواړو دغه باور ورمن څه سي ان دغه باور اوس کاملا نشته ده یعنی د لکري ادارې فساتو انتخاباتو لپاره چې زنګړی محکمه جوړ شو د جاسان لپاره باید نو زنګړی محکمه جوړ شي د وڅیړلو د جاسان لپاره په ټوله دنیا کې هر مملکت زنګړی محکمه لري یو خطرناک ترين شي چې په افغانستان په ملي خانت باندې توری نیګي چې افغانستان سرغړی و کی د اساسي, با... اساسي, اساسي, اساسي قانون ماده د تاسیساتو ماده د ان داس نو شي نه ده منته د بت څوکره پیرمنکو ډاکټر سپساسونه مجلس تطاستر اوستاست افغانستان د خلکو دی وستا ځې پتوګه دی وکیل پتوګه په دې باندې پیګه چې د افغانستان دو حکومت نې دی او د افغانستان د خلکو دښمن څوک دی حقانی دی طالبان دی حزب اسلامي دی پاکستان دی ایران دی نړیوال ځاکونه چې په افغانستان کې دوی دي او خپل دغه نظام دی ګورې دلته د دښمن کلمه اطلاق اول ز فکر کوم سم خبر نوي هر چا ګټي دی دلته ځې فکر کوم اصلا ګټو موضوع ده پاکستان خپلې غټي دلته ګوري پاکستان دلته په یو ګډه حکومت کې خپلې غاټي دي پاکستان د افغانستان په بیسباتایي کې غټه ده هم مجدي صاحب یو خضر سره یو مخشروغ وختونه چې هر هېواد په بل هېواد کې لټوي چې خپلې مخشروغ وختونه تل تر سره کړی هتا نه مخشروغ وختونه هم یو تا چې جګړه کوي تا وجني مثلا مکتب دی ورنوي دا خو په دخمن شونو دا ګوري دا په تا کې د د د کومه کې باسو کې هم د خبره وشو چې واځي تو ګویل چې ګوانډیان دی افغانستان په بي ثباتي کلاس لري د افغانستان د ولسمشر په واجلو کې په هر ورځ د غویني چې بيږي په دې کې مستقیمه مداخله لري دا, دا مسله حل ده ولې زه غواړم د مخ کې تفسیرې نه مې ولنده تفسیر ته اجازه زه وکم هغه د دې ولسمشر په ادرس پد دي ګوري هميشه ویلې کې چې ولسمشر د یو څوک سره له خوا ا په ټول معاشره شوي دي شواهی شواهی وطوی وطوی ده ده او هر څه چې دوی ورتوي ولسمه شریکوي زه فکر کوم دا غه برات ورکول ولسمه شرت دي زه دې سره اصلا موافق نه یم ولسمه شر وخت کله صلاحيات ځان ته ورکوي او دای و خو دلچې دي ملګرو ملتونو اساس دي د پزړنو او اغیرات کړه اته دای کو په تیر مخک وختو کې د اوباما سره تر دې هدا پورې د مناسبت ډیر خراب دي ډیر ترنګلې دي اما تاسو فکر کوئ چې د ملګر ملتونو په غوستاځي کې مشوره د بل چا یو با ما سرداري کوو په خراب والیکه مشوره د بل چا یو زما زباله خوره کوم کچیر ته په دې کې د 21 نو هیڅ کله بو د شهیدانو پر ارز اول ماوین په دې حکومت باندې انتقاد وني کې د حکومت یا دولت باندې انتقاد کول مستقیم ری جمهور تر راځي ده هیڅ وخت به د رهبران به په دې حکومت باندې انتقاد وني کې ځکه خود حکومت هم دوی جوړ کړي زه وایم چې سید د دوی مشورې بو وی د دوی مشمرې بو بو اخستل کیږي ولې تصميم نیونه ک خپل جمهور د هیڅ وخت باید پدې باندې ریښه کسان با مجلس په دې باور دي چې دولت مش خپل خبرې ها خبرې د زیو مثال درکو مچې پیو غونډه کوي چې وزیران چ رازي ز په پا... کابینه کې اول یو او کورنل ربی په دوبه کې کورنل اخلي زوبعي سکل نلرم 200 زری موټر نلري ځین خلک دا سوې چې دا د ولسمشر خپل خبر دي ګوري ولسمشر وخت کې چې د کابینې نه وزیر او از... با سي په ډیر بے عزتي باندې چې هغه وزیر اصلا هیڅ ګناه نه درلودله نشي کولای دغه غوله وزیران محکمهي تماريفي کوي یعنی ولسمشر واکلري چې ګوري ولسمشر چې ګوري په ټلټاکونو کې مداخله کوي په ملي شورا کې مداخله کوي او نن ورځ د دې اساسي مسولیتونه ده چې د بحران ته باید خاتمه ورکړي او نن قرار په په خو به ځنا چې ولول سي جګې په دسي حالت کې پرې خولې دي د دې د ټولو مسولیتونه دي ما په هند ولسم چې دسي حالتونه ګټخلي ځکه د دې توان نه لري چې دغه نظام و چلوي دي د دې هميشه د دې اته دي دوستان نه خونه تبليخونه کوي چې هیڅ په دغه ځکه چې جمهور سلام نه لري زه درې وایم چې رئیس جمهور د مل چاغه د خلکو په راي باندې راغلي یو قانوني رئیس جمهور وي او ولس په ډیر په په هغه سره په شور او هغه سره د ترای ورټي پاوله نو څنګه غولشم شر نشکه ولای حرکتو کې یو هغه چا مخاونې سي چا په فساد کې داخله هغه په دې ملی ګټو ته توان رسوي هغه دی پردې ګډهګه ده هغه افغانستان نه کې افغانستان خلک کې هیوادونه کې ګوانډیان وي پد شو د اصلي سوال چې افغانستان دښمنان چې افغانستان دښمنان و ازیم معلوم دي افغانستان مو ځوبایم چې هميشه دا خبره کوي چې ملی ګټي باید وپیژنې چې ملی سری باید وپیژندل شي اوس اکثره خلک د پښتنه کې چې موږ نه پیګوچې امریکه زمون دوسته که دښمن ده پاکستان زمون دوسته که دښمن ده یا هیران زمون دوسته که دښمن ده تصویر چ وځې دي تاسو ته څو وځې ده مثلا ما ته دا وځې ده چې هر هیواد چې دلته راغله د خپلو غټو دی پار راغله دي یو نامشرو غټي دي لکه چې مونږه گاونډيان دي چې مونږ په واژلو کې لکه تاسو چې ویلا سره لريچدایو جنایت ته ولی یو ده چې د دې د یو قوي سیاست لاله رینه واريخ په لګټي تاله لاس راوړی دلته دی ولسمشر وظیفه ده چې دوی د ملګرتیا او د همکارۍ نه باید اعظمي استفاده وکړي اوس افغانستان چې مخته امریکا نه ده دلته ول څلوي خپل کومه زیات دلته دي داسې ملکونه دي چې د افغانستان په سیاسي ډګر کې یا د افغانستان په ستراتیژیک اصلا دوی اړیکه مند نه لري هغه تاهودونه چې د ناتو په چاوکټ کې لري یا د نړیوال په چاوکټ کې دوی کوم تاهودونه لري دغه تاهودو پاسه د افغانستان چې اوس نظامي شتون لري سیاسي شتون او اقتصادي شتون تراژیکيږي <applause> لري ولې سيږي تراژیکيږي د افغانانستان سیاست هغه وخت معلومه مېده شته حکومت تر هغه حد پورې ټینګټای چې دغه خپل اساسي خطوت معرفي کې د افغانان خلکو تأثر باندې پوي شي چې د افغانان سیاست بهرنۍ پالیسی څه ده داخلي پالیسی څه ده او نړیوال پالیسی څه ده وګورئ تیرې دورې د ولسی جرګه دغه ورته تقریبا ډیر ورسته را پیدا کړه په کې ځکه چې خو خبره ډېره نه خو ځکه په لیر جرګه اثر واول شم چې دا د ولسی جرګه د د کیپسیټي یا د هغه تعلیم نه لګانه ډیر هم په دې شرط کې تأثیر وځي راغلی دی ولسیجرګي تا ولسیجرګا دغه صلاحيت د زليلریچ په حکومت باندې خل نه ځارته کوي ولسیستون زاساسي ده چې له دوستانو اج دغه کارکیش دی ولسیجرګي دا کارکیش دی ولسیجرګي نه د اعداد بهر نه پولیسیجرګي تطبل شوی دی ولسیجرګا غواړي چې دغه کارکیش د پمنسکي د کارکیش راوچو ولښلو ټول ټاکنه 13 ټول ټاکنه شفافيک ادا ټول ټاکنه شفافي دي ولسیجرګي دغه یو سوال باید شي دا زلي ولې محکمه جوړيږي مخکې ورني نیمایب پرلمان 30% په یوناما را وسته نه چا محکمه دایر کړنه نه چا بیا اشمرانی وکړي دا زلې ولی کې دا پولیسي جرب غندې تطبل شوی د خاطر د دې چې دغه نظام وکول شي په آرامه ساس واخلي او هغه وزیران چې تر اوسه نیم حکومت زیاتې سرپرست هغه خپل کارته دا عمر کې محکمه هغه سرپرسته او لوی سرانوالي حصیده او فساد حصی روانده او هر ورځ ویر دې هر ورځ مرګونه دي او دوی خپل مازی او چارچيب لکه خپل ولسمشر چې په دبي کې کورونا وکړي دا سې او حالت د لپاره د حکومت ډیر خوشاله دي او دغه حالت پولیسي جرګه کې راغړېده کچیرته دوی د دې حالت سره افغانان سره مينل لري غواړي چې بدلتوي اول ولسمشربا دې د یو قوي اپوزيشن لپاره کار وکړي چې نی لري وس د هغه راتلونکو کانفرنسو جوړیږي دې لپاره اپوزيشن اصلا آدرس نشته چې څوک رمورفیک څوک نشته چې اپوزيشن اپوزيشن هم موجود نه ده حکومت اپوزيشن سره ګډ ده او ملي شورا دې په هغه حالت کې د دسي حکومت په په حالت کې جمهور کاول شي چې خپل ریاست یاو یاو جمهور وک کچیر ته سمو ولسیږي داولر زه فکر کوم یو یو حساب به د جمهور نواخلی او د وزیران نه بیاو ترمن کوم مجلس مرسیال څه بحث پتاس باندې جمهوریت خو پختونه به داسې وکړم چې هغه څه چې ویل کیږي د افغانستان جګړه په تغلس وکړلونکې نامعلومه جګړه وه او سم پمداګه سی روانه ده نامعلومه توګه باندې څوک لپیږي جګړه ته چالو خورانه د حکومتۍ چارواکي کله یو څو وی کله بل څو وی کله امریکایان ملامتوي کله پاکستان ملامتوي کله ایران ملامتوي یو بل مسله چې د ورس په شربا باندې ویل کیږي زِن کسان په دې باور دي وي چې ولسمشر صلاحيت نلري چې وزیر لري کړی یا ناکاره وزیر یا بیکاره وزیر لري کړی او زِن کسان به وي چې نه ولسمشر صلاحيت لري دغه مثلا اوس ګونګه پاتشوه چې امریکا صلاحيت لري دلته نه ریوالځ واکونه یا کومبل هی واڅلای لري کوښښ کوي ولسمشر صلاحيت لري زه فکر کوم چې هم ولسم شهر د دې صلاحيت لري چې ول وزیر لري کی او هم یې صلاحيت نه لري دا په دې پورې ارتباط لري چې کوم ځای کې لري مونږ په تیرو لس کلونو کې ولیدل چې وزيران او د حکومت ډېر وړ پوری چارواکي دته مجبور شول او تر وویل شول چې ته استعفا وکه نو هغه استعفا وکړه دا د دې معنی چې ولسمشر د صلاحيت لري چې په یو چا باندې استعفا وکړي او دا چې نه لري په زینو محرو کې د زینو اشخاصو په ارتباط د صلاحيت نه لري ځکه چې هغه د ولسمشر د صلاحيت نه د قوت نه د دینه د لوړ مقام نه ماریږي شو دي یا د نن په افغانستان کې یا د افغانستان نه د باندې ایو با مثلا باندې بحث دلته و شو چې د زنی محرو لري کول د افغانستان د نظام نه د دولت په چوکاټ کې کېدې شي چې اصلاحات ترغ ولي لیکن زده سی فکر کوم چې ولسمه شر به د دي صلاحيت نه لري چې دغه اشخاص لري کی زکه چې دغه اشخاص د د د د مختلفو ادرسونو نه د منابعونو نه د, د تعریفي شووی دي چې دا باید وزیر وي او علي وي او په دې مقام باندې وبد بی نو هغه نشي لري کوله خې کې دې چې دغه مقام د نپاپستان کې وي یو برخه د دې استحقاق ته چې سهمي رسیدل دی یو برخه د دې چې د باندې به هغه باندې ورته پل شو دی مته یو هغه داسي وزیرانو چې په کابینه کې وو او د یو څو مشهور لپاره وزیرو چې پختنمو کله چې ولې دا حالت راغی ویل ما ته رئیس جمهور ویل چې تقرباني ور کړه زکه چې دا وزارت مې د پلاني تنظیم سره او پلاني حسب سره ما وعده کړی دا نو تقرباني ورکه نو هغه بیچاره چې والیم او د نشمندود دي قرباني کوي څه کم نسی کوم څه چې څه کم وخت را رسیدلی چې د پاکستان پر وړاندې او نړیوال د حکومت پر وړاندې څټه سیاست باید غورشي زه فکر کوم چې غوريځي یو بل شخصي خبره تاسو ته کومه بهد باید علني وکما ما دا نړی د هغه سیاستوالو څخه چې د نن په افغانستان کې دي او یادونه دي د افغانستان ندي په وار ورده او ریدل دي چې د افغانستان لپاره راتلونکو دوه درې کالو ته 2014 کال پورې هغه آخري چانس دی او د دې چانس نه باید د افغانستان دولت مدارن باندې د دین استفادہ وکړي د افغانستان ولسمای د دین استفادہ وکړي دچری دا چانس ته 2014 کومه کاله پوری د افغانستان خلکو د لاس ورکو بیا به عبدل ابد نړيواله ټولنه افغانستان ته ونګوري او هغه حالات چې په خو په افغانستان کې دغه نه به بد حالات کوي دا چې د پاکستان او افغانستان دا چې دا چې دیو عادي شخص په هیڅ باندې زده خبرې د دغه خوريجان اورم نو دا مالي میږي چې فکر کوم چې د دولت اشخاص او اولوس مشر به د پوار ورور د دین او ریدلی وي نو به نه چانس د لاس ورکو د چا په لاس کې چې څه فکر کوم چې <مانگا> او منګه څنګه چې خپل واکسې بوې له منګه ډیر فرصتونه لاس ورکړل په تیر یو له قانونو کې او اخري فرصت زموږ ته د 2 و 3 کالو پاتې دي د دې 2 و 3 کالو د فرصت نه باید منګه استفادہ وکم چې څنګه یو ډول نظام دولت او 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 او, او دخونکو لپاره ښه حکومتداري څنګه رامیزت کوو د نړیوال ټولنې سره په مناسبت څنګه رامیزت کوو منګه دشمن او دوست پیښندلید از منګه گاونډي هی وادونه په افغانستان کې زموږ د جوړېدو لپاره نه دي او منګه په 153 لوسي کې ورېدل چې افغانستان د ورانېدو د ورانول د پاره دی یو یدي تناسته چې څو وخت افغانستان تجزیه شي چې زبې خپل برخه واخلم او بلې د پاره ناس ته چې څو وخت د لامین زلال شي چې زد خطرنه خلاص روم ډېر منکم ساسټول نه پدی باس کیم ګډون وکړ کور مودان قدمه دوستانو زمونږ سره ښه روانه په پا همدې ځای پات رسیدي تربيته خدای په امام